تو درې وطن خلکو ته درې ځای حکومت ته مبارکي وایم چې لکه دا وطن ډېر ښه آباد کړی ودان کړم دی او چې ټولو کې کومه غټه خبره هغه داده چې دلته لکه شپږ لکو نه سوا پښتانه په روزګار باندې دي. نو مونږ دې سره په دې خوشحالو کې شریک هم یو او ډېر په خوشحاله یو دوی په ترقۍ هم خوشحاله یو ځکه چې دلته کوم پښتانه دي روزګارونه کوي نو هغوی په خپل وطن کې په خپلو بچو باندې ډېر ښه ښه تعلیمونه وکړل. نو د دې په دې ترقۍ سره لکه د پښتنو هغه ترقي هم تړلې شوې ده. دویمه خبره داده چې مونږ په دې ډېر ځکه هم خوشحاله یو چې کله زموږ په وطن کې که سیلاب راغلی دی که زلزلې راغلي که نور آفتونه راغلي دي زموږ ډېر په د زړه د اخلاصه ډېر په کولاو مټ باندې دي زموږ مرسته کړې ده. نو مونږ ډېره زیاته مننه کوو او مونږ په ډېر زیات خوشحاله یو. تا خو یو عمر دلته ډېر که د متحده عرب اماراتو کمې خبرې نه ډېر متاثر شوی چې ډېره پزړه دي. زه زما خوشحال کار دلته وشول خو هغه زه دلته امن ډېر زیات دی ډېر زیات امن دی او ډېر خلک ډېر په کلاره ژوند تېری لکه او درې زما خپل فکر هم دا دی چې درې د ترقۍ دا راست چې کم دی نو هغه په دې کې پټ ته چې دلته امن دی. هر سړی چې کم دی نو هغه که په شپه ګرځي که درزې ګرځي مونږ خپل کور دروازه چېرته پر ایشل کړه لکه نه ده بنده کړې دا درې ثبوت ته چې لکه دلته لکه مطلب داسې څه خطره نشته څه غم نشته لکه خلکو سره. نو که داسې مونږ دا ارمان او دا هیله موم ده لکه چې زموږ په وطن کې هم داسې امن او داسې سوکالی راشي نو زموږ وطن د خلکو ټولنه به ورسره په مخه لاړه شي. نه صرف امن نه پکې بلکې آزادي هم نه پکې د دنیا د هر مذهب د هر عقیدې د هر ژبې د هر قوم خلکو ته مکمل آزادي ده چې د خپلې ژبې د خپل تهذیب د خپل کلتور د پرمختګ لپاره کار وکړي. بالکل دا خبره ټیک ده چې په هغه شکل کې هم آزادي ده چې کوم دلته افراد ژوند کوي نو هم آزاد دي. دویمه خبره ده دلته چې کوم دا ور ریاستونه دي دا د بیا په خپل دا ریاستونه هم آزاد دي لکه دی ته دا حق ته که څوک خپل سټیټ کم طریقه باندې په مخه بوتل غواړي نو دا حق هم ورته دی. نو په دې شکل کې هم ورته آزادي ده لکه دی ته د پرمختګ آزادي ده دلته د خلکو ته لکه مطلب لکه هر قسم د هر سوچ د هر فکر د هر مذهب خلک داره کې دي خلک دلته د غي د خپل عقیدو د خپل فکر مطابق دلته ژوند لري دا ډېر لوی خبره ده لکه دلته کې کور موزان ډېر مننه تاسو ماشاءالله ډېر درون ډېر ګران مشر الله نور سیلاب صاحب ولاړ دی هغه سره خبرې کوو د متحده عرب اماراتو د سیاست نه د دې ځای تاریخ نه د دې ځای ترقۍ راز ورته معلوم دی هغه سره خبرې ترې کوو.